څرنګه یې ټول شی زه خو نن پخوم چکن هانډي چاته پخوم وروڼه مې راغلي تربوران خیبر جرګې ته اوس وایي مشتاقه سې هانډي پخه که چې موږ چې دې پخوم ما ورته ویل سعیده خو ما به بونجه ووایي چې نه غلی چې نه دا خو انصاف نه ده ګورو زه پښتنو ته کوم نه بونجی دا مې ور واچول پیاز اوژه چکن مې داسې په باندې دا کړای چې جوسر چې مې چې پیاز اوژه واړل اوس په دا دغه چکن ته ورچو او رچو به نور کوکینګ آیل بس دا به دی چې پخیږي دا وګورو 10 منټ بعد داسې چې پخسله اوس مې 2 واړه ټماټر ور واچول دا چې ټماټر چې لږ نرم سي بیا به دا موږ دې ته ورچو مثالې دا وګورو دا سله مالګه مې راچوله دا مې سره مرچ راچول دا ګرمه مثاله دې چې به اوس دا چې کله مثالې سرې سي پچې بیا به موږ دې ته ورچو مستې دا وګورو یو کټوری مستې مې راچولې ښه مزدار سلې خو اوس په دې ته موږ اخر چې څه شی ورچو ملای بس دا زبردسته هانډي تیاره سله جرګېوالو ته مې ښه مزدار دا کړایي تیاره کړه خو زه نه بوتله ماته ورله تکلی چې نه خو ما ول یو خواهش پوره سوی چیش خواهش موږ مروته پښتانه ټول داسې جنګ جګړې وکړي معاملو ته ورخوښېږي به چې جوړه کوي به جنکۍ لاهور لور په چې ورکړي غریبه عاجزه خو بس اوس جرګې چې دا فیصله کړې ده چې خویندې نونه به جګړو چې نه ورکوو بس خبر سو ټول لکه مروت والا چې کوم معاملې مو کولې جنکۍ به نه پسې ورکېږي انشاءالله بس دا ختم دا وګورو فول اینډ فاینل لک زبردست مزداره کړای اوکې جی جزاک الله الله حافظ رشتہ ما ول یوټیوب ما سبسکرائب کو اما ګورو اما لایک کو اما دا خبر منو اوکې جزاک الله الله حافظ